یو بل زلنام میړه خوان زخمی ده او دغه مورو په خرڅه ذات ورسیدله مور شهید شوی ده ایو بلو شوم ده زنه ورکه ده مو بچا ده هغه داسې کړلو د ولکه هغه زخمی شو ده هغه زخمی ده هو دا دا د امریکایانو په شمول امریکایانو سره وای دی او خلکو سره دی ضربه دی بمګانې ګرځېدی او تیارې هلیکوپتر وو د ځواکونه ټولو موټرو سره دي بیا په رڼو ورځو دلته مرمیر وشړلې دا کور ده دا بدیا کې نه دي نه رڼو ورځو نه دلته طالبان شته نه طالبان دلته ډزونه دی چې ځواکونه لیکلې دي او دا دی د ویرې حالات کې څه حالات کې مرمۍ استعمال کوي مو کورونه نه کسي او مشمون نه کسي اوس کشمیر وته کې ګرځي په دا راسته کشمیر وته کې بونګانې ګرځي او هلیکوپتر ګرځي دلو د اوس دیو سانیا کې کچې ته نو سټایپ خراب کی وی نور بونګانې او سراوي مشمون دا د زنانه کوم ځای کې شي د شي زنانه په دازو نه زنانه د زینې دا ما مشمون ځای کې استراغه دا ځای کې زنانه وا زنانه درته شي د شوی دا زنانه دا ځینې ویلوړول دلته سامان کې خولې کورو پخلي سامان دا تاسو موجود یو ګورئ دا وان کون ځای لري دا وان مرمې دلته دا غو دوی دنه ونه کې دا د دروازې سره دا څو نه کې دنه دا ونه دلته دلته مزونه نه وي مرا کور کې زره نه اې کې دا دا منطقه کې مرا شوه دا شوې دي کنه دې دې پرون دې ورځې نه او تاسو ته کوي یو دوه کسه سیدون شوی دي یو بلې مجاهدین هغه مجاهدین نه نه پر څه نه هوته نو نو دا نه د سادي په اړه مو ته نه یو یو کور نه وته نو بغیر خلاف کې وشتنه دا بغیر د زمبر د سیمې د سورای کوله مربوط سره دا غیر خونه ته سیطان خو ته خو کې خونه ته خاص صحیح شول الله دا خیر دې کې بس الله تعالی دا دروازه دې دلې دو دا غزا یې کې ول لګی دلا دا دغه د دیوال لګیدل او دلته زنانه ناسته و کور کې دي نه د مشروم دي نه په شې ته کې مشروم پړ کې دا غځای کې د پخلای ځای وو پخلای کې ولا دلته لګیدل دي جنگ آسان کرد سر به وحوی ما به افتخار میگم دسی ورز نده چه تاسل سرشندن نه تاسل قهرمانه نه اول تاسل قوت نه یا مشرد دنیا یا بل مشرد دنیا ماته مبارکی اونو ده نرلی امنیت تاس ساته ای او پا تاسو ویار کن از برکت فداکاری های قوی امنیتی و دفاعی افغانستان و مردم افغانستان امریکا مسئول است ما در مسئولیت امریکا نقش کلان داشتیم این وظیفه ماست چرا او رئیس جمهور لیاز خدا ما شما صلح میگویم صلح خدا شاید است که اگر قیق خواست در مزایمت میکنه خوش نیستن که صلح بیاید